अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। समटाइम्स چې کله موږ مایکروسافټ افیس انسټال کو آنلاین صحیح ده که نه، نو آنلاین چې کوم دی زیاتره چې کوم دی سیریل کی نه میلاویږي. نو آلدو که تاسو ټرایل ورژن هم انسټال کوئ یا مطلب فری ډاونلوډ کوئ، خو چې کله تاسو هغه انسټال کوئ که نه، نو در سپوز زما مایکروسافټ ورډ انسټال کو صحیح ده، خو دلته کې که تاسو راشئ اور سوري دا ما سره چې کوم دی اوس اکټیویټ شو صحیح ده. څنګه اکټیویټ شو؟ سم ټایم چې کله تاسو دا ډایرکټ بیا کولو کوئ، نو دلته تاسو نه اکټیویشن چې کوم پروډکټ کی وي هغه تاسو نه غواړي چې هغه ګیون کوي. نو چې تاسو وایئ چې هغه موږ ته بار بار نه پاپ اپ کېږي په دې ژبه باندې، نو د هغې دپاره چې کوم سلوشن دی هغه دا دی چې تاسو به راشئ مای کمپیوټر ته به راشئ، خپل سی ډرایو به کولو کوئ، دلته به راشئ پروګرام فایلز ته به راشئ، دې کې به چې کوم دی کامن فایلز ته راشئ اور مایکروسافټ شیډ ته به راشئ. ٹھیک شو، بیا به د آفس 1 2 ته راشئ، دې نه بعد به آفس سیټ اپ کنټرولر and after this come to this one proof en. دا proof تاسو رالو په دې به رایټ کلیک وکئ، دا به اوپن ویت کوئ with notepad سره اوپن ویت کو صحیح ده. دې نه بعد دلته کې ګوره دا لاندې چې کوم دا لیکل زه سلیکټ کوم صحیح ده که نه، دا یو نیور انسټالډ صحیح ده. وختي چې کله ما دا اکټیویشن کوډ ورکولو صحیح ده، د نیور په ځای باندې څه شی و آلویز و صحیح ده، آلویز دغه نو دا ما میټاو کو صحیح ده، او دلته فایل ته رالم او نیور مې کو او دلته مې سیف ووالو صحیح شو. اوس دا زه دوباره یم چې دا نیور کومه صحیح ده، دلته به نیور ووهئ صحیح شو اور کنټرول ایس په ووهئ. تاسو ته به انشاءالله بیا دا هیڅ کله چې کوم دی دا مسله نه راځي چې کله تاسو مطلب فری ټرایل سافټویر انسټال کړئ او تاسو ته پروډکټ کی وغواړي، نو چې کله اوس دوباره بیا تاسو کله اوپن کړئ انشاءالله دا مسله به نه وي. ٹھیک شو، تھینک یو، تھینکس فار واچنګ.